السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې روغ جوړ او د جهاد په جامه کې به په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته داسې قسم له اپلیکیشن در وښایم چې تاسو پرې ښایسته غزلې او نعتونه ریکارډ کولی شئ. نو د دې لپاره تاسو موږ سره ویډیو تر پایه پورې وګورئ او راځئ چې زه اوس د ویډیو په طرف. د دې نه مخکې خو که تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د ګونګري نشان هم ووهئ. زموږ راتلونکي ویډیوګان به هم په دغه رقم وي. ټولو نه مخکې خو به تاسو د اپلیکیشن نه ډاونلوډ کړئ. د اپلیکیشن دی به څنګه ډاونلوډوئ نو راځئ چې تاسو ډاونلوډ چلم وښیم. نو هغې دپاره به تاسو راشئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به پلی سټور سرچ ته به لاړ شئ. دا پلی سټور سرچ دی وینئ، دلته به ولیکئ آډیو ریکارډر. نو ما سره خو لکه ما سره ځکه نه راځي، ما سره پروت هم دی خو لکه ما سره ډیټا بند ده نو په دې وجه باندې نه راځي. تاسو چې ډیټا آني نو ډایرکټ په تاسو سره د اپلیکیشن نه والي په سرچ کې تاسو هغې نه وروسته چې تاسو ډاونلوډ کړئ بیا به راشئ دې اپلیکیشن ته. دا وینئ آډیو ریکارډر، دا به اوپن کړئ، لږ انتظار به وکړئ. نو هغې لپاره تاسو بیا ویډیو ریکارډ کوئ، که غزل شو یا وغیره نو نعت مات شو تاسو به دا وینئ دا ټکې دا به ووهئ. چې دا ووهو نو ستاسو ریکارډینګ به سټارټ شي او بیا تاسو ریکارډ کولی شئ. خو دې ټایم کې ځکه موږ نشو ریکارډ کولی چې زموږ ریکارډینګ سټارټ دی نو چې یو ریکارډینګ سټارټ بیا بل نه کېږي. په دې وجه راځئ زه به تاسو تیاره ویډیو وښیم. ما پې ستاسو دپاره او ستاسو خاطر یو ښایسته شانتې ویډیو جوړه کړې وم چې تاسو ته زه وښیم. نو راځئ هغه ویډیو زه تاسو ته وښیم. ګورئ تاسو واورئ. د هغې نه پس به بیا تاسو چې ریکارډینګ وکئ نو ستاسو ریکارډینګ به راشي دې ځای ته. څنګه ریکارډینګ وکئ تاسو به دا ووهئ، دې ځای به ستاسو ریکارډینګ پروت دی خو ما لا ریکارډینګ نه دی کړی. نو په دې وجه د هغې نه وروسته به بیا تاسو ته راشي درې ټکي نشان، هغه بیا تاسو ووهئ. د هغې نه وروسته بیا تاسو سیو وکئ.